خیبر پښتونخوا ټریفیک پولیس ډرایوینګ لایسنس او ترانسپورت ډپارټمنټ ډرایوینګ لایسنس کې څه فرق دی؟ اپلای وته په کوم ویب سایټ یا په اپ کیږي نو مکمل معلومات په دې ویډیو کې. ټریفیک پولیس ډرایوینګ لایسنس او ترانسپورت ډپارټمنټ لایسنس خیبر پښتونخوا کې او ټول پاکستان کې قابل قبول دي. په لنډ الفاظو کې لایسنس یو دی خو جوړولو طریقه کاری بدل دی. کو تاسو پر اسکا ټریفیک پولیس ول لایسنس جوړول غواړئ نو دا غي ویب سایټ دی ptpkp.government.pk. په دې تاسو انلاین اپلای کولی شئ. ما الریډي اپلای ویډیو جوړ کړی ده، هغه هم تاسو کتلی شئ. کو تاسو پر اسکا ترانسپورت ډپارټمنټ ول لایسنس جوړول غواړئ نو هغه اوس په دستک اپ باندې کیږي. په انلاین اپلای الریډي ما ویډیو جوړ کړی ده، هغه هم تاسو کتلی شئ. اسانتیا په کوم لایسنس کې دا ترانسپورت ډپارټمنټ لرنر لایسنس ته چې تاسو کله اپلای وکړئ په دستک اپ باندې دا غي نه بعد به بایومټریک کوي د نادره ای سہولت فرانچایز نه او پیمنٹ وغیرہ انلاین جمع کیږي. کو تاسو پر اسکا ټریفیک پولیس ول لرنر لایسنس ته اپلای کوئ نو په هغه کې بایومټریک ضرورت نشته، بس انلاین فارم فل کول دي او دا غي نه بعد پیمنٹ جمع کول دي. لرنر لایسنس په 5 منټ کې تاسو بیا ډاونلوډ کولی شئ. کو تاسو زما په چینل باندې نه وی نو د اصله لایسنس ډومیسایل پولیس کلیرنس سرټیفیکیټ پاسپورت انلاین څنګه جوړیږي نو د څه قسم نور انفارمیټیو ویډیو هم زما په چینل موجود دی، هغه هم تاسو کتلی شئ. د دوانو لایسنس د فیس خبرو کو. ترانسپورت ډپارټمنټ لرنر فیس چې دی 1150 روپۍ دی او 140 روپۍ د نادره د بایومټریک فیس دی. ټریفیک پولیس لرنر لایسنس کې فیس 1000 روپۍ دی او د بایومټریک ضرورت پکې هم نشته. نور پروسس تقریبا د دوانو یو شان دی. 45 ورځې بعد به تاسو ټرای ورکوئ، هغې نه بعد به تاسو ته ریګولر لایسنس ملاویږي. دوانو فیسونه یو شان نه دي. د ترانسپورت ډپارټمنټ لایسنس فیسونه دا دي. د ټریفیک پولیس لایسنس فیسونه دا دي. کو تاسو پر اسکا لایسنس ویریفای کول غواړئ د ټریفیک پولیس دا غي ویب سایټ دا دی. لینک ما په ډسکرپشن کې هم ورکړی دی، دا غزګنم تاسو کولاوالی شئ. کو تاسو پر اسکا ترانسپورت ډپارټمنټ لایسنس ویریفای کول غواړئ نو دا غي لپاره دا ویب سایټ دی. دا غي لینک هم ما ډسکرپشن کې ورکړی دی، هغه هم تاسو کتلی شئ. ترانسپورت ډپارټمنټ افیسز په ټول خیبر پښتونخوا کې دي او ټریفیک پولیس لایسنس افیسز مخصوص ځایونو کې دي. کو تاسو د ډرایوینګ لایسنس متعلق بیا هم څه تاسو نو بالکل په کمنټس کې کولی شئ.